هانيا اها رزيا اها اها سنجينا اها بشير اها رولا مينا زكي رحمان السلام عليكم سنگي وعليكم السلام سمرا قطن كده آغيتا هم هانيا داتا هم السلام عليكم بير منا امید لرم چطول با ٹک ٹاکی نن مازا کا شروعاتو کچھ آغاز زكي رحمان ها ها کی مصروف ہو نو پدی وجہ باندے وقت بم خطیر شوی بھی ہفتہ بم خیست تیر شوی زكا چھ لاسٹ ہفتہ جو ہے من چھ سہر وقتی فریش بھی کنا هر سوق فريش وي لكا نو دي دا پاس دا لي دا وي ريغي هانيا اي وونت تو سي اوكي تي يار دا نل كن خپل دي باندې خبر نه شي کولای خبر لي نا لگا ما انت کدا تاسو لواز نه درځي کنه دي دا پارا زړه مي درز درز نو ګرانو ګدور کو لکه رزي چې څنګه ویلي چې دا خو دي خو سمونه ما هو شاد هفته هانيا نو مونسرا هانيا نو مونسرا وي ميس يو السلام عليكم ثانك يو ثانك يو بہت زیادہ شکریہ ما تا خو اوس پتہ و لگی دو زما دومرا مینا وال دے ما تا دیر کھو نا نا بلے وا ریڈلی ہے بنانا میسجز هانيا چرت دا اوس ما سرا ما خبر نہ کیتا سو ہے ہاں دیکھیں رحمان شروع ہی کی پلیز پلیز دیر بنانا تھینک یو سو مچ او هیله لرم چې تاسو ټول بخای او تاسو هم بخای او بس دا به زما پښتو دومره او دری کې بچنګ وې دوستای عزیز امید کې جوړ ساتمن ماشین بازار جوړ دنیا کې بیننده برنامه خوب خای و سحر است نه مچو سر حال باشین زندگی تان خوب تیر شده باشه مثل که آمدین در صبح آمده و می رقم با صبح با برنامه ما خنده هایتان را آغاز کنین و همچنان امید که برنامه خوب را در خدمت شما حاضر بکنه بسیار شیرینی زبان است Yes. بسیار خوب است بسیار خوب است او ګرانو ګډون کو موږ تاسو وایو هر کلی د خیبر سار کې او خیبر سار د جمعې پورس موږ درې وانه تاسو مازغه خرو او تاسو موږ برداشت کوي تاسو کال زمالو بالکل تاسو میسجونه تاسو واتس اپ میسجز زمونږه تاسو پکچر تاسو پکچر زمونږه خایو خړمبري خبر هغه دادا چې مونږ خپل کمیونټي مونږ خپل سوسايټي مونږ خپل چاپر چل خیال وساتو نن سبا خلک چې دی غزان ځاني شوی دا یو کور والا ته د بل کور والا پته نه لګی چې یې هغه څه کوي همداسره بالکل څوک دې څه کوي دین علاوم لکه اوس ستاسو سټریټ دی ستاسو کوڅه ده هغې کې فار اگزامپل ګند پروت دی یار ضروري خو نه ده اوس چې چا لړه کړی دی بس هغه د هغه خپله مله خو تی اوچت کا نکاسیاب نشته دی اوبه ولاړې دي د چا ذهن ته دا نه راځي چې کم از کم دلته ګوره که اوبه ولاړې ماشي به م وي او جراثیم به م خورېږي نو دې نه ښه ده چې دا د دې څه حل ماشومان سکول ته ځي ټول یونیفارم یې ګنده شي نو همدغه یو میسج دی زموږ جی ایم قریشی یو فلر په صورت کې تاسو له درکړې یو ښایسته خبره
جګرارو غدر کو تاسو غته جی ام قریش سمره خسته پیغام ورکو رضیا نن خبر اړي خسته او سمره خسته ایڈیټینګ شروع او د دې مقصد سو د دې مقصد دا چې خپل مطلب کلی محله کې دا خیال کول پکار دی د وړو هم دلوي هم چې کچر تک اوبو ولاړی اچر تک څه ګندګي وي هغه مونږه صفه ګندګي نه مراد چې ګند کوڑا کرکټ چې کم مونږ ورځو پهلا خو پکار نه دی او دې کې دا یو بل خبر هم وا لکه تاسو ګرانو غدونکو دام کولی شي چې ماشومانو نه میز دکړه کولی شي دا ماشومانو موږ له ګوره سمره خسته لسن راکو چې دې ماشومې چې دا ټول خلک هلته نه تیرېده مشران مشران تیرېده او هغوی څه هم نه کول او ماشومې چې دی هغې دا ښه خبره سټارټ کړه اس طرح ہوئے کہ ایون مطلب لوگ اپنے گھر کے سامنے کو صفائی نہیں کرتے میں نے کافی دیکھا ہے کہ وہ گلی تو چھوڑے گلی تو بالکل دور کی بات ہے گھر کے سامنے دیکھے سارے جو گند ہے وہ لوگ مطلب کھڑکی سے پھینک دیتے اور وہاں سالوں میں جو ہے وہ صفائی اس کا نہیں ہوتا آپ بھی ایسے کرتے ہیں نہیں میں نہیں کرتی کس نے کہا ہے میں کرتی تو پھر آپ کو کیسے پتا کھڑکی سے میں نے دیکھا ہے نو پیا اچھا آپ نے دیکھا ہے ہاں دیکھا ہے او دا خبر ہے بالکل صحیح دب زمین کا خاص کر پختانہ دا سے خیال نہ ساتھی دے صفائے جب بتاو سا ریکویسٹ کو مجی جی صفائے خیال ساتھی رو جم را روانہ دا نصف ایمان دے بے شک پل مفتو کے ثواب بنے صفائی نصف ایمان دے او کتا سو پدی مان دے عملو کو نو زمونگ نیم نہ زیاد مسئلے بختم کی ہسپتالونو کی دا چھ رش دے دا ختم شی بیماریاں نے ختم شی اگر دو وڑو ٹینشن بے ختم شی گن چوی واڑا بیماران دی اور ہسپتالونو بند بے گرزین اگر ہم پدغ وجبانی چھ صفائی خیال نہیں اور رضیا او ہانیا پیدل زیرازی ندی سینڈل منس پاک کیگی تا سنن کپڑی ڈیر زبردست دی چھڑی تھینک یو سپرنگ کلر یس ماشاءاللہ جی څنګه چې تاسو ته پته ده زه همیشه خپل کپڑے مستر جان شاپنگ مال نه چوز کوم او جیسے کہ آپ کو ہمیشہ پتہ ہے کہ ہمارے جو کپڑے ہیں میری کپڑے اور رضیا کے کپڑے جو ہیں ہمیشہ مسٹر جان مطلب شاپنگ مال سے ہوتا ہے ہم وہاں سے چوز کرتے ہیں کیونکہ ہمیں ایک شاپنگ مال ہے سب کچھ مل سکتا ہے بیگ سے لے کر شوز مطلب ٹراؤزر دوپٹے اسکرٹس اور کافی چیزیں وہاں پر ملتے ہیں تو دیٹس وائی اگر آپ بھی چاہتے ہیں اچھے اچھے کپڑے جو ہے لینے تو وہاں سے آپ چوز کر سکتے ہیں وہاں سے لے سکتے ہیں اور آج کل جو ہے سمر کلیکشن آ گیا ہے تو آپ بھی لے سکتے ہیں سمر کلیکشن آ گیا بالکل اور دے سر ایڈریس چھ ایڈریس بھیجو ہم ہانیا خستہ کپڑوں اور تعریفوں کو ڈیفینیٹلی چھ کلرز چھ سم رہوں مونگا لگ خستہ اچھا ہوئے فریش کلر اچھا انہوں مونگا خپل ہم فریش فیل کا ہوئے تو دیکھ ایڈریس چھ کم یادے مسٹر جان شاپنگ مال کلیکشن نیر ہے تب آت اچھی نیچے ہوک رنگ روڈ پشاور اچھی نہیں اچھی نیچے ہوک کنٹیکٹ نمبر چھ دے آگا چھ دے پا فیس بک اور پا انسٹاگرام بدشتے کنٹیکٹ نمبر ہم ہوئی آگا نراز دران ہانیا مونگ سر دمہ شوی دا آو گرانو کتن کو یاگلان نشان دا دمہ اخلو مونگ سر ایسے راپاسی گرانو کو دکر راپاسی دا خوب راپاسی برستانو نرو زی او ٹی وی او لگوی خیبر ٹی وی او لگوی خیبر سار دی وقت ما سر دا جی رضیہ مرزا ہانیا فہیمی او ہانیا فہیمی اور مونگ سر زکی و رحمان ہم دے او مونگ سر زکی و رحمان ہم دے گرانو کو دکر تاسو وقت یو خستہ خبرہ دنن خبر تاسو وقت او دیر زمان خوخش واغا یو ماشوم انیشیٹیو اخیستے شی نیو مشر کس ولی شیدر ولی نشی اخیستے خیستہ نڑے طرف تا بزو جی ہانیا یس جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ خیستہ نڑے نڑے میرا سیگمنٹ ہے تو ٹائٹل چلا دے آپ جیسے کہ ہمیشہ آپ کو پتہ ہے کہ خیستہ نرے میں ہم ایونٹس کے بارے میں بات کرتے ہیں اور جو اوارڈز کے بارے میں بات کرتے ہیں وہ ہر سال ہوتا ہے وہ انٹرنیشنل ہوتا ہے تو اس مطلب پروگرام میں میں نے چوز کیا ہے فلم انڈیپینڈنٹ اسپیرٹ اوارڈز جو کہ ہر سال ہوتا ہے اور اس سال میں جو ہے یہ اسپیرٹ اوارڈز جو ہے 4 مارچ میں ہوا ہے کہ ان کے 38 اوارڈ شو تھا فلم انڈیپینڈنٹ اوارڈ جو ہے یہ مطلب فلم انڈیپینڈنٹ اس کو پروڈیوس کرتے ہیں اور اس کی مطلب جو سارے جو فلم انڈیپینڈنٹ کا ممبرس ہیں
یہ لوگ سارے مطلب یہ سارے سلیکٹ کرتے ہیں اور مطلب ونرز کو جو ممبرز ہوتے ہیں وہ لوگ سلیکٹ کرتے ہیں اور ہاں 30% تک پبلک سلیکٹ کرتے ہیں زیادہ تر ممبرز جو فلم انڈیپینڈنٹ کا ہوتا ہے وہ لوگ سلیکٹ کرتے ہیں اور یہ جو ہے یہ اوارڈ جو ہے اسپیشلی ڈیزائن ہوا ہے کہ آؤٹ اسٹینڈنگ اور ایکسلنس جو اچیومنٹ فلم انڈسٹری اور فلم پروڈکشن میں ہوتا ہے وہ لوگ مطلب یہ ریکگنائز کر سکے اور مطلب ان لوگوں کو اپریشیٹ کر سکے اور مطلب یہ صرف مطلب صرف پرفارمنس کے لیے نہیں ہوتا صرف ایکٹرز اور ایکٹریسز کے لیے نہیں ہوتا اس سارے ڈائریکٹر ایڈیٹر مطلب پروڈیوسر اور سارے جو ہے مطلب انٹرنیشنل فلم اوارڈ یہ سارے اس کے لیے ہے اور سب سے مطلب امیزنگ بات یہ ہے کہ یہ سارے جو اوارڈس ہے ایک فلم جو ہے کنکور کیا ہے اور اس فلم کا نام ہے ایوری تھنگ ایوری ویئر آل ایٹ وانس کہ صرف جو ہے یہی فلم ایک فلم جو ہے 60 اوارڈ جیتا ہے اٹ مینس کے 7 کے 60 یہ اوارڈ سارے بیسٹ فیچر بیسٹ ڈائریکٹر بیسٹ اسکرین پلے بیسٹ لیڈ پرفارمنس بیسٹ ایڈیٹنگ اور بیسٹ سپورٹنگ پرفارمنس یہ سارے جو ہے یہ مطلب جو اوارڈ جیتا ہے یہ ایوری تھنگ ایوری ویئر آل ایٹ وانس یہ مطلب یہ جو ہے ابھی سارے جو ہیڈ لائنس ہے اس کے بارے میں ہے کہ ایک فلم جو ہے 7 اوارڈ اور وہ جو ہے ایک اوارڈ شو میں جیتا ہے اور یس اور اس کے علاوہ جو ہے یہ جو مطلب ایک اچھا سا جو اچیومنٹ پاکستان کے لیے ہے جو بیسٹ انٹرنیشنل فلم ہے جوئی لینڈ مطلب ایک پاکستانی فلم ہے جو مطلب بیسٹ انٹرنیشنل فلم اوارڈ جو ہے جیتا ہے تو یہ بہت زیادہ بڑا اچیومنٹ پاکستان گرانڈ گدر کو راضی چھو ستا ستا مونگا وہ خائیو چھے ددی خستن اڑے مقصد دارے زمگڑے پختانے رونا خوین دی او زمگا معاشمان سپیشلی دا انٹرنیشنل ایونٹس نہ خبر نہیں نو تھینک یو سو مچ تاسو دمرا دمرا ڈیٹیل سر دمرا خستا اسٹیپ بائی اسٹیپ خبر ہے میں چاہتی ہوں کہ مطلب وہ جو ہے ایٹ لیسٹ پورا انفارمیشن نہیں اگر میں ساری جو مطلب اوارڈ جو ہے ان لوگوں کے نام لے لوں تو کافی بڑا ہو جاتا ہے ایٹ لیسٹ تھوڑا سا انفارمیشن لوگوں کو مل جائے یہ بھی عمدہ شانتی اور ڈیرا کا خبر ہے چلگم انفارمیشن کچھ کم از کم ملاؤ شیور ہاں بالکل جی گران کو لگتا ہے پتا ہے شبونگا استاسو خبر ہے استاسو خبر ہے اس بس تاسو کال زملو او بیا پاکستانی نمبر 1 تا سخی رضیا او دنن سندر بم بھی خو اول ستاسو خبری او ستاسو خبری کالز او میسجز او دومره ډیر میسجز دومره به حد زیات میسجز را غلی دی لازمی خبر چې دومره مینه لري موږ سره نو سن کوي ونه نه نه ریلی دا خو زخه حیران پات شما هاي وای دا ماشوم ګورې دا وګوره سمره اچ کوچو کوچو دے اچ کوچو جو ماشوم اچ کوچو جو ماشوم پای ماشاءالله ماشاءالله دل لري اچ کوچو چو پی کے پہ مچولے دے دا شاٹ کے پہ مچولے دے کا مطلب کیا ہے اچ کوچو ہستا اچ کوچو جو دس چلو کنا چی زما زمو کور کیو چی لے وا نو دا ہی ماشوم بشو گنا ہاں نو اگر دم رغنتیو اب ٹوپنے والدا ما پاغا نام کی اچ کو چو چو ہاں مدد لچکے مطلب دے کیوٹ ماشوم گورا منو زاگت اچ کو چو چو ہے او تے چلے بچے سم ڈیر کیوٹی ولی چیا گا گرزے دل نمک کی دا ٹوپو نہ دکئی بالکل پورا ڈیر وئی کنا نو ہاں باقی پوئی شو او دا اچ کو چو چو او اچ کو چو چو یو بل تصویرم دے راشی کتو دی گئی اچ کو چو اوئی زار یہ تو سچ ہے اسماعیل اسما خستہ دے دیر ماشاءاللہ اللہ دی لری اللہ دی لری اوکے سر یو ٹیلی فون کال دے ہیلو السلام علیکم ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام سو کر دکم زینا ہیلو ہیلو آواز مندر جی وعلیکم السلام سوک دا کم زینا شاہد خبر کوم دا کوټی نه شاہد څنګه یې طبیعت دي شد آئے زه شاہد تاسو څنګه یې انیا څنګه دي
خدا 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 سكار كي زكار لكم ها؟ student يه هانيا كور كي كارم نك شاين شاين تاسو كور كم كارم شاين نمي كشاهد ده ما نمي كشاهد ده شاين شاين سبق موبق دينا ده ويلة شاين ويلة ندي سو پور دے ویلے دے ماشاءاللہ جدا دی میٹرک پوری ویلے سمرا کون بے کڑے بس اللہ دی کامیاب کا اللہ دی کامیاب کا زم دعا دے در سر او ٹول نہ خستہ سے پخولے شی زده ټول نو برياني خيسته خو ده واو برياني باندې خو ذکی رحمان مرد پروته تاسو به ورته نه را لګي ما تام دې خوخ ده ناز ما کابلی بولا خوخي زما برياني نه خو دا اوس تل د کی اوس رغه مکم نه زما سیا راته مونکر راته زما اور به خرور دم بوخه وا بس بس درزو دار در رواني کوټه ټیکټ ما خسته ایدای وہ زما ورور ما شپ ځی کولای شي وا ورور يم پخلي کولای شي او تنه شي کولای تنه شي کولای څوک ویل نه زکی رحمان هم خسته کوکینګ کولای شي ځکه چې دوی لاس ټایم چای پخ کړی وي ا چې څومره زبردست دی او ستاسو پروگرام ډیر ښه روان دی ما بل ور کوم تاسو کولو کا زما موبایل ته ختم وو ها ډیر بل ور تاسو کولو کاغه موبایل आवाज سمنو ها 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 شاهین ډیر مننه تاسو دا کال کولو او ډمبیز تاسو کال ملاو شو بیا به کال کوي ها بیا هم کوم بیا هم کوم بس بس تا دا کال په انتظار انتظار پورا هفته خوب نه کوم ها تاسو ته سلامونه هانیت رضیات رضیات شکر کوم ډیر مننه شاین ډیر مننه مننه خوشحال آباد اوسې او د کال کولو ډیر مننه ډیر خسته خوندې کو پهلې نه زل دي شاین نو به کال ملاو شو او وی ډیر ورځو نه هغه کوم هغه څه ورته وي ملاو له خو ملاوې دونه مای کیوټ بیبیز برهان الدین ان شفا دا مونږ ته راستولي دي دا وګوري د خپل کیوټ بیبیز راستولي دي او دوړ یو شان دي دوړه یو شان دي ماشاءالله ماشاءالله دوړه ټوینز نه دي ټوینز نه دي ټوینز نه دي یو یو کال فرق دی پته لګي ها خو نه خسته لګي ماشاءالله ډیر ماشاءالله الله تبارک وتعالى درته لري نظر مبارک صدقه مبارکه الله خیر سره افغانستان غفار احمدی از غفار احمدی افغانستان مونږ سره تماس لرلی دی او دی تصویران مونږ سره شیر کړی دي خپل لور دا وګوره او هو هو شیز پریټی او په یو خبره زر تاسو ماشومان له میک اپ مکه دا وی خراب کیږي او ډیر خراب کیږي او یو خبره دا چې مطلب چې کوم معصومیت کنه آی ختم شي نو ما دا کوي خپل لګي ماشاءالله خو میک اوس دا وګره دی کې کوچه خوان کوي کوچای بچای کوچای بچای کوچای بچای افغانستان نه دا مونږ ته راغلی هلو السلام علیکم جی وعلیکم سلام زکی جانا وی فریده خورزار په خیر علی تړیا مشه خیر اوسه ما ته په د کوټي په ځبه کې خبرې ما کو ما ته د پېښور په ځبه کې خبرې کو ما ته هغه خوند راکړي بس ټیک شو زما په پېښور ځبه کې تاسو سره خبرې کوم اوس د کوټه نه د شاهین خورم ټلیفون رالو کوټه کې زمونږ مینوال ډیر زیات دی په دې نه پوهیږي جام یو ځل پروګرام الته وکړو په خپل شه خلګ یاس په خپل مینوال یاس چې ته خلګ مینا کوي او خاص تر زه خو تر چې د ټولانو ما دوبۍ ته الته لا خبر شه نه ټولانو ما ها وا وا الته سمره وخت تیر کو الته خو ما د درې څلور وارې الته زما د بچی کور دی تللی وم یو وارې مې درې میاشتې تېرې کړې نو بیا مرور صاحب نه
تا ورلم پښتنه پښتنه بس مال خیبر چې نه لخر پنس کې می پیدا کی زیا ورلم وعليكم السلام. السلام عليكم فريدة. خور سنگه طبيعتم سنگه دي وسو شكرا الحمد لله دا خو زكي جان وستي زستا پروگرام تقال ناو کم زما دا اي گرداو تا فما والدي بيسا كونة تيرسي زار ندير منا ندير منا چه تاس دومر مينة لغرائي مون سرا او سپیشلی ما سرا Yes, really. Yes, ma, who heard that? Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. بالکل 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 زما خسته خورې زما خسته مورې ستړي مشې په خیر رالې او بیا بیا راځه بیا بیا راځه بس دا وکړي چې مخامخ ملاقات وشي بیا به ډېر خوند وکړي بلوڅ صاحب ته ډېر ډېر سلامونه وعلیکم سلام ښه بلوڅ صاحب هم پېژه تا زکی جان ستا په دا مزه یا انداز کې خبرې دا خو د سړي ګرده ورځ دونی شور تېره کړي چې سړی وی بس ټوله ورځ وینه خوشحاله خوشحاله تېره کړي ده زه خپله دا ریلیکس محسوسوم بس جزاک الله زما کوشش هم دغه وي چې دنیا خوشحاله کړمه چې څه نا څه ثواب وګټو په دې دنیا کې ثواب دي ګټلې دي الله پاک دې زندگی در کې کړي چې نه دې کړې الله پاک دې اچ په نصیب کړه آمين آمين ډیر غټ ارمان مې دی خورې خور جانې دا دعا راته وکړه چې الله د خپل کور دیدار را باندې وکړي ان شاء الله او دا الله د کور دیدار قربان سم هلته چې ته ورې ولاړ شي بیا ستا زړه نه غواړي چې زه هر وخت الله کور ته تلای وسوالی وری اچ کړی دی اوس زړه مې غواړي چې زه بیا ولاړ شم عمرې ته بیا جو کم الله خو ډېر ښایسته کور دی الله دې ثواب وکړه خور جانې بیا دې ثواب وکړه کوټې ته به چکر کړلی وای کوټې ته چکر بس دغه د اختر اختر به تاسو سره یو کنه په خیر باندې هغه ورځ مې مجبین سره خبره وسوه ما ورته کله راځې وای اوس د موسم کې ریشم چې وای اوس په کوټه کې مې یخنی ده بیا له خیر سره ګرمۍ ته به ګورو چکر ته لګوم زما خو خپل خیبر زه سره زیاته مینه ده زیات زه خپل خیبر ګورم قربان قربان فریده جان خور الله دې خوشحاله را او ډېره مننه ستاسو د کال کولو او بلوچ هم ډیر خوشاله لازم هغه دومره مینه موږ سره کوي کنه چې څه درته دا خبره نه پدې ما سره خو سپیشل مینه چې خويند ته ما غي ویلې دي ښا یو تاسو دې ارور یې مې کنه دا هم دا کنه ام تاسو بریک والی چې بیا دوستای عزیز حال وقت یک بریک یک وقفه خیلی خرد شده بریم یک وقفه خیلی خرد میگیریم بعد از بابا باشه خو خیر یو څو ورځې بعد به بیا فوکس غایب شي بو دوی هر کله ستړي مشي خیبر سهر کې درته وایم د دمینا پستا ما سره زکی رحمان اور هانیا قربان ناست ده دی جان وی مونږ قربان وای ورتا ها ها دې لګ بدل پکار دې دا اوس هانیا قربان نه وای دا هانیا صحیح ده هانیا هانیا بیخی بار بار ته هانیا هغه یوازې صحیح ده هانیا یوازی سیده خپل فیملی د پاره خپل وطن د پاره سنا سر نوکریانی یا جواب اغه لس کال وی پنځل لس کال شل پنځه او چا چا خوش پیت کالم تیر کړي وی بهر او بیا چرته خاندان نو ور پس ورشي نو مونږ به ګورو چې نن مونږ سره څوک پاکستانی نمبر 1 دی نو زم چې راځي دا ټایټل او ټایټل سره مونږ وګورو چې څوک دی مونږ سره پاکستان نمبر 1 بیا ز د خپل طرف نه د خیبر ټی وی او د خیبر ټی وی ټولی عملی ته د زړه د کومې نه سلام پیش کوم او خاص کر زکی صاحب ته د خیبر سحر کې ز غنی خان
خپل 96 کې زه دوبه تر اغلې ما او زما د سفر په یو یي کې شپږش کال پوره شو او د شپږش کال مخ کې لومبه چې ما کوم پونلای خوانو دلته کې ما په دکان کې کار کوم یو دکان کې مې روزګار کوم دا غینې بعد آیستا آیستا داسې د پرفیومو کپنې کې سلمینو ما او دا غینې بعد ما یو خپل ولکه غونډه قدم واغس د کیسټو دکانو او هغه کیسټو دکان نه پس هغه لسته کال اغو او دا غینې بعد خدای پاک هغه له روح ورکو هغه د کپړې دکان شو او کپڑا سره سره مخ کې چکم دین او دا خبره یو پیره مخ کې ما کړو زوی مچ مخ کې مون سره یو دوه کسانو کار کو وس الحمدلله تقریبا ول ستل سپوري کورونو چولې روان دي نو زما د ټولو مسافر ته دا خواسته چې څومره خلک سترګل کوي نو دا سوچ کوي چې یو زو یو زما د کلی خلک یا زما یو رور بای ته بل تم فائدې او چې څوک سونه مهنت کوي داغه بدلا الله ورکي نو د دې مطلب زما دا شو چې خاص کر په یو یی کې یا د یو یی نه په بار ملکونو کې سونه مسافر ژوند کوي نو داغه مطلب مې دارې چې خپل ځان او پیژنې په دې چې زمونږ په ملک کې کوم سوو نوم بنر راتلو ډېر سشتا خو مونږه داغه باوجود داغه نه مونږه سفر کړی او دلته رازو یا بارزو خپل مور خپل خپل خوګ وطن چې پریدو داغه مین وجدارا چې راشو چې کامیابی بیا مومو نو ټولو مسافرو ته خاص کر یو یی کې چې دی یا یو یی نه بار دی نو دا افیل وته کومه چې دا سټرګل وکړي چې په خپل خپل باندې ودرېږي نو دا به ډېر ښه خبره د خبرو مطلب دا دی چې سونو د وخت کې دا د خیبر ټی په شیشه باندې مونږ ګورو او مونږ ګوري نو هغه ته دا افیل کومه چې مطلب خپل ځان او پیژنې لکه څنګه چې موږ راغلو لاول نماز کپڑے په دکان کې کار کوو نو شپږو کال هغه کې وشو دا غې نه بعد دو کال دو نیم کال سلمې نیم کولا د پرفیوم په کپنه کې الاساس پرفیوم کې او بیا دا غې نه علاوه رو رو راتللو راتللو بیا د کیسټو دکانو او د کیسټو دکان سره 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 مدا سوچو چې خدای پاکا دیو داسې بزنس وکړي سره نور خلک کوم شتمن شي مین مقصد زمونږه دارې وایو چې مطلب رو رو دا سترګل مطلب دار چې یو سړی एकदम دلتا یا بل ملک تلاړ شي ناغه एकदम برنه یا بل لازم سترګل یا بل لازم مهنت کوي او د مهنت بدل الله ورکي نو د دې ټولو خبرو مقصد دار چې کم سړی مهنت کی سترګل کی او پونه تزان نشي خو سوچوم دای چې زما د علاقې زما د کلی خلکوم راشي یا زما سره شي یا غیم بیا یو سترګل کی چې غیم الله پاک مطلب الله پاک ویل دي چې څوک مهنت کی هغه نه ضایع کوما نو ز د خپل طرف نه په دوبه کې د ویټ خیبر او د ویټ خیبر د عاملې ډیر شکریا ادا کوما او د ایویټی خیبر په ذریعہ به صرف دا وایم چې نن کو تاسو ما ګوره یا نور خلک ګوره یا د نور خلکو د خپل خبري ګونداغي یو واحد ذریعہ دا چې په یو ای کې خیبر ټی وی ډیر خدمت کړی دی د خاص کر د مسافر او خاص کر د پښتنو یې کړی دی زه د خپل طرف نه خیبر تا او د خیبر عملی ته یو پیر بیا سلامونه پېښ کوم او والسلام سو مهنت رنگ روړو او نن ستاسو یو دومره لوی دکان دی د کپړو والتا همدسه چرته سیلمن او رغه مارکیټینګ له حاصل سره کار کوي او کلسنولس خلکو روزګار هم ور سره روان دي الحمدلله دا لوی خبره ده او ټول نغټه خبره ده چې زموږ پاکستان ته ریمیټنسز راځي زری مبادله راځي اپ ایسه چې تاسو راسته وې دلتا نو ظاهره خبره زموږ ملک په نورم خکی ښه خدای خیر دا مطلب چې سار راسه پته نشته پر وجو کې فوکس نه دی او دا ټایم چې ګور دومره انرجیټک دی کنه ماشاالله چې سو هم انرجیټک پکار هم دې سړی انرجیټک پکار دې پکار دې زما سره غواړي چوس ډېری نه بنگړه واچ دومرام نه بنگړه نه دومرام نه دومرام نه دومرام نه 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 دومرام نه ته زمونږه مشر ته څنګه ویل شي چې دومره نه گرانو گتونکو دا صحیح نه نه بھائی ذکی رحمان پورا سب بہت زیادہ کم ہو گیا اچھا تھوڑا تیز ہاں تھوڑا تیز گرانو گذرګو د سې کې طبيعت په خده او دی په زړه سره ماجی هانی سره او ور سره راس د جې د پیسې دا لا چی شې شو یاره قسم دې هانی کته چرته ټیچر شوی ګنا تب یو سټوډنټ هم نه پاس کې نه ز ټیچینګ ما ته خوښ نه دی ها لایک اټ از سو هارد
او هارد فور خجی کنوی کول سٹوڈنٹان یا پویول کنا گرانوی ہر یو کسی نشپر سپیشلی وان اور ٹو میسیجز صفوان خان صفوان خان منگت تصویر را لے گلے دا خپل پچونے خور دا اوگوری جی صفوان خان دا پچونے خور دا اخوائی گنا جی دا اینا دا دا آو دا غدا دا غدا جی یو بل تصویر ہم دے جی دا دیر تخایو تا استا دیر خست لے گی دا بل پچونے رو رے دے دا رو رے دے دا دا سو جنے جنے را کاری قدام خور دا خزا دا دا ہو کنا جنے لے گی او دا دوار صفوان او خور دا اوگورا پزیبرا ناس ما شاء الله ډیر خسته ډیر خسته لګی ما ضرور خور مین ساجیب شانتی وی کنه زمونږ چار صدوار خلک وی پارک ته تلی دي پارک پارک دی نو دا پارک ته تلی دي چرتا او خسته لګی ما شاء الله الله دې نصیبونه خپل کی الله و امین الله و امین او موږ ته دوباره سلامون را لګلی دي وعلیکم السلام افغانستان نا غفار خان احمدی دا غی د ماشومی تصویر مونږو خو سلام ټو آل ای وی ٹی وعلیکم السلام وعلیکم السلام جی وعلیکم السلام او دی وی چې هیر از زلانز فرندز اماد اینڈ حماد پی مائی اسپیشل سلام ٹو میڈم ہیلو السلام علیکم اور وعلیکم السلام مرزا خیر وعلیکم السلام اور ٹیلی فون کال لے گا مائل خلم فرام زلانز ماما وعلیکم السلام وعلیکم السلام زلان ماما تو ہم زم سلام اور السلام علیکم پر ٹیلی فون مارم سر سوک تھی وعلیکم السلام کمی رضیہ الحمدللہ سو کر دے کم زینا غزوال علیہ السلام آباد نا په خیر راغلی غزاله خور سنگه مزاجونم سنگه دی او هر کلی در توایم خیبر سحر کې دې دې زتا سحر کلی ما حالیا د دې دې سلامونه کوم وعلیکم السلام ذکی اور رحمان ته دې سلامونه کوم وعلیکم السلام غزاله خور ولی داسې आवाज هم داسې رو رو دې لګ نا نو आवाज می د رو رو دې چې موبایل می آن کړ نو تاسو یې زما کړې دې ته بلستون نه راوځي نو بس بلستون نه راوته او موږ زلمی راغلی دی چې زلمی سره لږ گپ شپ ولګو دا کی خیر دی او هغه څه خبره صحیح و تا خو خیر دې دی چې خو زموږ او تمنګو د مې مینا وګوره زموږ د تاسو سره په شریکه یی دا رضیا سب زموږ ملې زموږ د هانیا سره ملې هانیا په زموږ باندې په دې دا یره غزاله خول دا خبره خو نو منله پتا خو خوین دي ګانو شي پاري زه تاسو ته لیکم سلام وغي ته دې سلام ونه کوم وعليكم السلام او ویتي خبر الله باد لره بل امين امين او تا د الله د کور دعا وکړل نو الله دې غواړي چې دې خپل بچو د پاره رضیا د پاره حاجی د پاره باندې سوال کوم د هر مؤمن مسلمان د پاره چې الله دې ذکی او رحمان غواړي نو د سوال کوي یا الله کوم خپل کور ته غواړي دې ما پر او جک یو غواړي امين امين من ته د روشي عمر کړي دا نو چې دا هیڅ کوم عبادتونه خوندې دا کوم د الله د کور دا د دار بیا د نبی علیہ السلام دا زیارت دغه ورځ مې الله نصیب کړه غزالی خور تاسو ته لیې مخ کې او هم ته دی مونږ په روزه کې زموږ ټول پور ته دی ماشاءالله بیا خوب هم سمې مزې کړې وی ال تک سم دې مزې کړې دي سمې مزې کړې دي پس یو یو هغه عبادت چې تر سره یا سما دی یو یو هغه ټینګ ته او دومره جلا مې کړې وزه چې رحمان ته الله دې یقین دي چې ما دې من سبب یې غریکارد پرو دي ساس مې مې پکې غسته و هغه وخت خو رزي دې نه و خو جز ما چې ما دې ورته کسان رئیس کو درځه ما دوی دا تاسو یا څنګه و مای تاسو زمون مینه د خیبر سره زمان نوم دې په کې غسته و مونږ ته الله په کور کې مای د خیبر لپاره دعاګانې کړې او بس وای یو یو قصاص هغه ته یا کو او غریب سبحان الله په ما دې ساس ساري یاداشتا مای تاسو ما د زړه مینه د خیبر سره او دا لږ دوله سکاله شو چې زمونږ د خیبر سره دا مینه ده او چې لیږي د خیره ماشاءالله زمونږ جنی تاسو ته خوشحالي په پروګرام باندې تر خو لک خبرې سره چې چې څو غاري د سوالي او خبره خو زمونږ سمې وایو چې تاسو بار نه او چې نن په استوديو کې ولیدې او دا به د پنځو غره د رضیا او هانیا په څنګه نه په هانیا له حضرت دي خې ورغې خپل پختو مبارک ورکوم چې دا خپل پختو وي کوم دې سره نه غزاله خور
جی جی تنگوم خو به تنگوم به ولی نو تا کنګول کې ته دی وای غریبانه دی ځوانې دی پړه کې شروع کړی دی نو غریبانه دی او یو دې شاته صفای خبره وکړه نو دا الله میا شو روانه ده چې ټول خوند ته به ما خدا ابو بکر مو ناسې هی ته سلام علیکم او دغه ناسې کابل هی ته سلام علیکم فریده خبره وکړه هی ته سلام علیکم او دا خیبر زمون کښینو ما خبره ده زمون کور دی زمون دا زمون کور دی ها غزاله خور تاسو زه تاسو چې دا خبره وکړه چې تاسو د الله په کور کې زما نامه غشت او جړلم جی جی په ما باندې په ما باندې وختو درې د قسم دی دا داس داس چلو دا چې زه کله دعا ته ودرې د مخانه کوي ته ما زمغه مخ ودرې منګه ثواب وکړو منګه مې دې بچی چې تیر یو الله دې قبول کړي او یا دې خو منګه په دې بازي باندې دې لګیاو خپل وچی مرا سره و نو منګه پینځه څلوېښت عمرې سړې وي ماشاءالله بس چې کوم مړی ته موږ کوم چې مړی و دا غوی د پاره چې کوم زمونږ غډیر له تنې دې د خپل مور او پلار لپاره نو اوس په الله یقین کېږي هغه کسان بیا موږ له په خوب کې په داسې ښایسته ښایسته طریقو راغلي دي که نه چې ذکر الرحمن زه تا که نه شم ویلی سبحان الله نمونه واخیستل ستا نوم یم پکې ورته اغوستی مینه شمس او ماجبین او دا اوس رانهیردي خو لکه د میمه شپه ته پورې دا ټول نو هغې ورته هغې وي سبحان الله وایي تاسو دا نومونه یاد کړي بس ما ته وایي دا خو زمونږ د دې سره خو خبرې نه دي شوې خو په یاد کې خو هم دي ځکه چې پروګرامونه خو یې ګورو که نه ماشاءالله ذکر الرحمنه الله بوت دی که زه خوانه کعبې ته ناست یم که نه په دې ټي وي ګورمه اوس راله خوند راغی جزاک اللہ غزالہ خور ڈیر منن ساس کال اول کمنگ تا سولی جزلان ماما خپل پکچرز را سولی جی یس او سلام را لے گلے وعلیکم السلام ٹیلیفون کال نو پدی و جوان دی اور دا تصویر بم گورو دا زلان ماما دا تصویر لگ دا سی غدے نو دا تصویر کلیئر دے بالکل دا خی او ماشاءاللہ دری وانا ماشومان ډیر خسته دي ماشاءالله الله دې د بد نظر ساتي الله دې ورته قسمت خو کې خدای او په قسم خیرو دی ښا زه به من چې کم یو تاسو ته خپل په دغه دې سایډ ولا دا زلان دې دا زلان دې اوکي جی موږ سره دمه دا زم چې دمه طرف ته موږ لاړ شو اور اغه نه پسته پسته د مې برازو زکی رحمان منور هم تصویران شیر کوي خود دمه ضروری ده دماغ لوغه نه پسته راځي سلام زکی او رضیا وعلیکم السلام تاسو شو ډیر کول دا زما د پلار دا پکچر خوایو وا ډیر مننه دا پلار پکچر دی جی او ما خیال دی ماشاءالله ایر هغه غنی دا غی تاریخ هډفون تاریخ لکه دی ولې دې سره جوړه خبرې کړي غا دی او دای ماشوم دی جی او او خی چې مو وا نه چې جی انا سینه دی دا شیطانې کې نه اصلي د ماشومانو دا جی بالکل او ډیر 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 خښتا او وې دا وګوره بیرنی ما چولې دی گنجے کتا کتا البین نما چولے رہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ دیرہ خیستر آج کچو چو آج کچو چو جی ماشاءاللہ ددی چې بختر او خیجی کنا ددی به هیر سټایل ډیر خښته جوړیږي هغه اوس نه فیشنېبل جوړه بم جوړیږي ډیر مزیدار اګه نا واړه چې په بچپن کې فیشنېبل کنا هغه چلوي شي هغه زمو نه زیات فیشن کې ښه او دا زامن دا یو زوی خو بالکل د خانی پرنګ دی دا وګورې دا بلو والا نیلا والا بالکل د خانی ماشوم والے دے ماشاءالله ماشاءالله ها او دا بل چې ده دا بالکل د منیب ماشوم والے اخکاری ماتا او خدای ګولډن وختو اوکی اچھا اوس تور دی دا او ګولډن بالکل ګولډن بن پیور ابلون نه لگا سنگا ها وشان دے ماشاءالله لبی تقی تکی پشانتی بالکل خجی گران گدن کو دا وګوري دا ماشومه دمر وا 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 پی پی اچولی دي نو مګشت کشت پی پی وا چولی دا وګولی چوم کشت پی پی ماشاءالله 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 او د دې وا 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 پی پی دا دا وګور دا ډریس وګورا تاسو غریبان ولا فیری ټیل ولا فراک سی یا غیو ایشن فراک دی ماشاءالله ماشاءالله او ګوري یو بل ډریس تاسو ته خیم بس بس دا ډیر دا خدا رور سره یو تصویر دی رور غریب رور غریب وی لکه زما دی رور غریب لپاره بس کمیز پرتو کې نو
دا وی د سړو کپړو ډیزاینونه هم ناراضي او رنگونه کاغه نه وی رنگ مطلب چې سپین واچي کړي نو د سکر چې دا خو پهل زړی کپړی دی رمضان را روان دی کنه نو یو ډیر غټ برانډ دی نامه نه علم ها نو هغه ویلې هغه هغه کورته خرڅی کنه $7,000 اس طرح ہوتا ہے مطلب اس کا پرائز جو ہے بڑھا دیتے پھر دیکھتے ہیں کہ مطلب 20,000 تھا ابھی 10,000 میں مل گیا 15,000 تھا ہم نے 14,000 کیا یہ جو ہے اپنی طرف سے دیکھتے ہیں او دی خزو پہ دمرا راشو اوہو سی مل جاؤ چچر تو سی خزو لو بل نسمی دیکھئے وار کو والے بار زی خوب زی کرم دسنے نا نارملی فی مل جاؤ شاپنگ ویلی دمرا خواہی ہاں نو بس خامن جی بس سنگ اتشه یہ نہ زمان نہ دیکھو د پارا غمنت د ما شاپنگ نہ دیکھو نہ دی نہ نہ دی ما د پارا نور خلق شاپنگ کی ائی سوئر مو تا خو نہ کی مو نہ زنانا جری نہ غی وی چر سڑو جی بونه بس سنگ خالی کو او دا خبر صحیح ده ما نه بیسې خډی ریوالی چې طالبم پکې شرټس روډم او دا یا روډی کدوا کله گری روڑی کله سلور روڑی حاضر روڑی خوش ز آن لائن شاپنگ کوم ہمیشہ آن لائن شاپنگ آن لائن شاپنگ کوم او یوزی کوم او خو غټ ډیرے رو واڑما دے پوری اخنے لا پورا گرمے چلو ما حاجی راجو جی واپس اگتا ہانیا رضیا جی جی زمگا میسیجز ډیر زیات تی زکوے ما خیستہ او امی جان ورته رانجه مچولی دی امی جان ورته رانجه مچولی دی اے ګوري دار از خیر تور رنگ ورته استعمال شوی دی د دې خوراکه د دې دا او دم چوبه واوا دا او بر ګوري لګیا دا او ټلیفون هم راغله هاو هانیه به ټلیفون مخنی هانیه السلام علیکم سو کو چیرته نه وعلیکم السلام سو خبره کې رو را ده کم زینا زا فرام خبره که وزیرستان نه وزیرستان نه سو سرور خان او ما کل نه جا واتن کوون فاروق خان فاروق څنګه یې طبیعت دي شده برابر یې جوړ یو خري ساده چیرې یې چې ناراضي وای وای ها زما د نور ته خوان دې ته سلام وایا وایم وعلیکم السلام غوت چیر یہ کیر کی ناس نی خور دلتا را شکنا ها وتا ول تو مو نو ور کا وی دا دا خال بن دا یت نی دا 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 مالا خوستا آواز ہم دا سے رازی میل شروع کا مام دے سر چینی آب بلی چیون خاتی راش دیتا بہت سوے گرانو کدون کو خپنشی داغی کال سگنل وزیرستان نے کال کڑے نو سگنل کٹ کے دو نو چی خبر بے نیم نیم کولا نو چی خبر بے کولا نو بس مام ور سر بے چینی شروع کا خجی تا اس تا ما خولا خستا جی نے دا وګوري جی دا بره ګوري بره چشته ګوري دا لګو خایا منیب بره چشته ګوري دا پوز دی یره دا خو ماته دا سټایلش پوز دی دا ماته دا حماد لور خو نخ کاری شرته او دا هغه اکشن وی کوي چې پدې کې تصویر همیشه خستر دا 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 سترګې لکه دا حماد دی نه نه حماد نه حماد نه حماد خیر دې بات کې به تاسو بات کې به تاسو خو خسته لګي ماشاءالله ماشاءالله
دا نه نه دا حماد ولې ضرورې دا حماد پرنګین ضرورې دا ماماجی پرنګین اے دا صحیح خبر ہے اوکڑلا دئی داغی پشاندگی دا یو دا خور نامہ دے جی مارو او شادین دد نامہ دے چھوا دیر خستہ ماشاءاللہ دنن ما خبر دا وقتی چ مونږ سحر کی بالکل پہلے نے سیگمنٹ چیز مونږ گئی دیر زبردست ٹاپک دے زبا دا ویم چی خپل کوسا یا چن گون کے اوبو یا دا سے قسم سمال پرابلم مونگل اخپلا هم ختمول پکار دی بشک خو نن سبا سر مونگا اخپل دا کور کچرا او لکا ٹی ایم اے والا چکم باسکٹ لگولی وی اغیتا سو غرزوی اغیتا سوک نغرزوی نن سبا ام دست دا صحیح خبر اینڈ سر پلیز شیئر دس پکچر تا چھ دوم رکھ خبر او کرنے پکچر بنا شیئر کم اللہ ماشی میں پہلے ورز دس گلتا کمزور داخل داخل کما نو بابا زبوت لما یو کال رال روس تولی کرو کنا نو بویت لما نو مائل ماسر با کلاس پور زی کلاس پور راس لاړو چل تا ٹیچر تا والا کما کنا مل تا سو وی زو لاړه من بو چی وی لاړ شو او با نو با می چیو دل شروع کو کنا تر چټه پوری ما جانل اگر ٹیچر آخر را لما تھی تسیگا ماشو میں تو وہ پائی سب نہ چپ کیے گی زڑی رزیدی ہوں ماں تسیگا ویرا جیا زب بالکل کام داؤت کام زب بالکل غصہ اور دا خوون ہے اس چرتا غصہ کو کن پہل لو او تو ہانیا ما خا سائلنٹ ہوا ما کول کسٹمر ہاں میں نے رویا نہیں ہے یا میں روئی اچھا اب فرسٹ ڈے سکول جنکے خو خوشحالی ٹولی ولی الکان خپئی ولی میں ریزن آزادی ختم ہے جنے خو گور جنے کور ردم روزی بنا بالکل ما سکول تے جزیا خوشحالی الگ خوبار منڈی تر دروز بل اگر کلاس کسی نے بدا سناس اور زیادہ تر کمپلین چی اگر ہم دا الکان ہوئی نو بیا ہم چکور طرح جی کچھ کمبال ٹکول الکان لور کی گانا اگر مورو پلار تو اگر کور والا تا پتی اور دا بل پکچر دے جی دا الگ دے منی پہل اور از سکول کی دا بیختی دیر خست دی دا او مگا ماشون دے الگ دے کنا الگ دے کنا بیختی دوی دی نور نامہ ضروری کہ حضرت بلال سواتی منتدار آلے گلی حضرت بلال سواتی بھائی تینک یو سو مچ جی مصطفی نامہ دے دا ماشون خواہ سلامونا زین چھ دمش دا دمی طرف تا دار شو کنا زکیر رحمان یا یا خوستا دے دمونا تنگ شو دمی طرف تا زو دمی نپس تراز بیا زکیر رحمان بخبری کئی ہرکلے ہرکلے اس طرح ذکیر رحمان داسی خشته تصویرونه راغلی دي او سکول ته روان دي ماشومان او کپونه هم ګټلی دا وګوره دا وګوره او ولډن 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 او ماشاءالله ماشاءالله مبارک شه مبارک مبارک شه بچی مبارک شه زموږ ټول طرف نه تاسو ته ډېر ډېر مبارک شه او دا کپونه هم پس کی ګټلی دا بابا ته وایي چې لګولی ها دی وایي چی یا دی وی چی ز شبیر السلام علیکم وعلیکم السلام سو کر د کم زین ارور ز جمال خبر کوم د اسلام آباد نه
خیر راغلی جمال رور هر کلی در توایم خیبر سحر کی ډیر مننه تاسو پروگرام ګورو لګاتار ریګولر ګورو ډیر مهرباني خوشاله اوسئ او دا تاسو مینه چې تاسو موږ ته نن فون وکړو او خبرې هم در سره وکړلې اسلام آباد نه کال کړې دي زکیر احمد ما یو تصویران هم در سین کو یو پروگرام دی زمونږ د افغانستان تورخم بارډر نه د واګه بارډر پورې د ورلد واټر رن دی ما دا بارکه دا اویرنس دی دا واټر از لایف واټر از ایوریثینګ او واټر پلیز سی دی واټر نو دا بارکه ما وی چیر کو دا تاسو وو خول دا 500 کیلومتر دی دا 100 کیلومتر پر ډے باندې مونږ رننګ کو په دې جی ټی روډ باندې زو زکه چې دغه نور شیزونه موږ لک شامل کړی چې لګ اویرنس راشي د ټریفیک قوانین په اړه کوم خبرې وکړو ان شاء الله په دې دا به 15 دی 16 مارچ نه والي د 22 مارچ پورې په دې کې موږ سره درې ملکونو شریکت کړی دی د افغانستان پاکستان او انډیا نو ما چې تاسو په دې شیشه په ذریعہ باندې خلکو ته لګ پیغام ورغو او دغه کې ته دغه هم تاسو لګوخه یا زمونږ هغه بینر وغیرہ ما دې شیر کو زه ګورم تاسو خبر کوي جی جمال تاسو خو جمال تاسو خو ما ډیر پکچرز تاسو ته یا چې ما کوم خولیو تاسو په کې ډیر زیونو ته تلی یی رننګ هم کړی دی او ریکارډ هم تاسو جوړ کړی او جمال یاد جی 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 بالکل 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 دا اوس دا 13 ما ساوث ایشیا ګټلې دی جی او بالکل ما ترا یا چې جمال اوس تا پکچرز ما سره دومره ډیر پراته دي چې حد نه زیات بس دا اوس په دې کال کې ان شاء الله دوه نور ملکونو د تلل دی ورلد چمپینشپ په امریکا کې دی او دا غیر دا اوس دا ورلد واټر رن دی سر دا واټر په اړه کې لا اویرنس زموږ په پاکستان کې نشته دی ما چې دې په اړه کې موږ له خبرې وو خبره په ذریعہ باندې خلکو ته وایي ځکه کو ډیمونه نه جوړیږي او داسې قسم کې موږ ونه نه لګو نو وبو بدل تر رس تر رضا په باندې په کته روان دي په پاکستان کې شارټیج را روان دي شارټیج را شارټیج ډېر سخت شارټیج دی ډیر مننه جی جمال بھائی اوکے جی ګرانو کتونکو دا زه شبیر الرحمن یم هنګونا تاسو خیبر ٹی وی زبردست پروگرام دی تاسو ډیر زبردست وخت به چا ماشومان خپل کنه چې هغه هغه غټلو واته شی کپونا دا ډیر مننه شبیر ډیر مننه السلام علیکم وعلیکم السلام پروگرام ډیر زیات کوله دی مننه زه خیام د چینی کلینا پدې کې دا میانو چینه دا او ډېر غټ بارډر دی واو دا وګوره دا میانو چینه ا میان به تاسو ښکاری ګرانو کتون کو لاندې دا چینی کې دی ښه صفا ښکاری بالکل دا کم ذکر دا بلیک میان دی نه چینه کم ذکر دا وې نه ویلې درته ریډو یو ځل غږیږي السلام علیکم دا کال چې کوم زکی بای دا د خیام ښه دا خیام دی خیام کبان براوان است تازه تازه دا څه خسته خسته کبان ها په دغه ورځو کې څه خوند خیام کبان براوان است تازه تازه اوکی ویل اوکی خسته خسته ها خیام اډوري نه اوکی ویل درتا اوکی کم دی چې ویل اوکی زه ګورم چې اوکی نه مړه اوکی مو کې مان نه نه دی السلام علیکم جنید خان فرام پاکستان روڈ رنرز کلب دا اوس چې کال کړو ورلد واټر رن فرام افغانستان بارډر ټو واګا بارډر 500 کیلومترز الټرا میراتھن دی وی چې دا بمونګا کولی گیایو ان شاء الله نو ښه خبره ده او دی وی چې میراتھن وایا جی ٹی روڈ ان شاء الله نو دا جی ٹی روڈ د ترو بدی زی او دا داغي تصویر دی جی دا وګوري جی دا جمال پرا جس نے کال کی تھی جمال پرا ډیر مننه جی ډیر مننه رو تاسو دا کال کولو او دین علاوه جی مونږ سره دی من دومره میسج دي زه چې شي او کوم چیرې لاړ شم هپی برثډے ټو یو او ما یې نیم اعظم خان اچھا ائی ایم فرام هانګ کانګ اول ټیم سر اعظم خان خو زمونږ رور دی مشر رور مې دی اعظم خان رور دا نسو تصویران او دا دیو نو سې دی برثډے دا هپی برثډے ټو یو هپی برثډے ټو یو Happy birthday, dear the Azam Khan Vasya. Yeah. How's that going? Oh,
خیرو گوری خیرو ماشاءالله پیمان یې په مخې دا او بو یې ماچو دا وختو هر کټي سمره خپل نه ګور دا ګم کې دا فیشن دی کنه انا خپل ورته دي ته په دې کنه ته په پته ها ما ته پته ده دا چې زنه فالو کو دا دې خپل ماشاءالله ماشاءالله او د الله دې لري او نظر ولا مات کیږي او دا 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 وی نن وسه شو ان وسه مم کولا دا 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 نو وسه دا اعظم خان بھائی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بس اللہ دے لرا یار خدے در شفا در کی آمین او اعظم خان بھائی بیمار دے ډیر سخت زمو ټول دعا ده چې الله دې غیله شفا ورکړي امين سمرم خلک کروڑو خلک دا ګوري زمونږ تاسو له خواسته چې اعظم خان بھائی ته دعا وکړي چې الله ولا شفا ورکړي جزاک الله خیر حاجی ذکر رحمان به یا واخلی ذکر رحمان هلو السلام علیکم څنګه یې شای رضیا خورشاد الحمدلله ز ټیک ټاک هم سو کړ د کم زینا ز دې میلاد بلوچستان ور لاینا په خیر راغلی خورجانی طبیعت هم څنګه دی او شې زکی بای شده الحمدلله زه بالکل ټیک ټاک هم لور لاینا خو خبرې کوي خو څو خبرې کوي نامه مې څه مواو نری دا جميلة لور لاينا جميلة جميلة څنګه یې طبيعت دي شدا یې خورې او شي تاسو پروګرام ډیر خوشاله ډیر ته مې ګور ما مخ کې چې جانم درو کو ته یې ما درو ولې زلې تاسو نکې نشر و نشر کومه خدا ز درته ما جميلة خورې چې زما او د خیبر ډیر زیات فینز دي په بلوچستان کې مش خیروزانه ګور زکی بای مو ته ډیر خوند راکې د پښتنو خور دی نو خیروزانه ګور وا جار خور جانې الله دې لرا خدای دې رات داسې لرا لکه ګل تاسو ته د خدای نور کم یا بي درکې نور عمر د خدای درکې دی یا ست تد ما دی لکه ورور د انور ما خوند دی مو خیروزانه ګور خوند راکې خو کار نه ملاوي شي وس خو قال می لاو شو وس دزله خبره کوا کوي تاسو بس دغه خبره دا چې فایتا شته پروګرام نه دی خدای دې نور پر مخ بودی ما مخ کې می سجان در کوي ته تیم در لژن کې په هغه نس نه نشر اوس به اوس به نشر کی اوس به نشر نشر کوم دارا ته وای چې کور کې او کنا سټوډنټ یې څه کې یا کور کې کور کې او کور کې بس خپل کور کار کوو او ما شومان یا تیار مل لواده نه دی څه وایي یا الله خیر خپل نشي خور جانې زمان خپل نشي چیري یا تاسو پر موږ ډیر ګران یا ته مو ته خو ډیر خوند راکې خو پښتنو خور دی جزاک الله الله دې حیا او پردو ساته امين او خدای دې بیا هم کار کوو خو مینته مسلام نه یایم شنو ماما ته سلامونه یا اند و خیبر ټول کار کوم ته سلامونه یا وعلیکم السلام الله دې حیا او پردې سره په خو خسته کور کې وعده کا امين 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 ډیر مننه ډیر مننه د کال کړ شو دماغ له دمینه پسته زم چې بیا نه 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 گزاره دماغ له دمینه پسته برازو زکی رحمان به تصویران شاملې او تاسو نور میسجز هم دوباره هر کله څنګه چې تاسو ته پته ده دا پکې لاولا مونږ ته په دې سیګمنت کې هغه دا مستیکس هغه دا بلوپرز چې په زموږ شو کې کیږي تاسو ته وخایو وګورئ تاسو یا بابا یو خدای خپل درسمه ښه
ولا بدرينا ولا ابونا روز خان او بل ده چې خبرې شروع کړل تخپل ډنګي او به بچا نوړي متاسه مزو سکی ها لکتا خزه بختوسته دا خبرې پریږدا په دې جنې باندې غټې زی راځي وګمه را تیادوم وهم نه پیغله جنې دا بیا ما خو چې سترګو ته وکړل کنه نو اکړ بکړې بل شانتی وو ویما چې سدې خار تر راغلي څه خار تر راغلي نو ویما داسې چلې کنه داسې کار وکړو چې تاسو ولاړ شئ نن کلیزا او ځان سره به داغي سپک ده کنه تعویز برابر او کم اون مام تاسو په کوم دور کې پاتئ داس ام وای پاری خو پیریان ناستی کنه استغفر الله ولی چله نه نو پاری دل پیریان سکه چون وخه به پیری له خولې لور نشاغي کیسین سوری سوری ماشاءالله زرکا دا زرکا زو بدا دی چلو کما ته په می سبب خلاص نه نه شمال کې مخم مخ کې هم دی ټول کور کې خبرې ټول کور کې خبرې شروع دي او ټول سره فکر دی اوکي ټول کور کې خبرې شروع دي ټول سره فکر دی دي سوري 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 جی ډېر خوان دی وګو او دا سی بلوپرز خوان کی دا پکې لا بلا کنه ز تاسو یو ډېر خسته کیوټ غوندي بیبی غوندي هیلدی غوندي بیبی غوندي خیما جی دا وګوري وګوره خدا هم ډېر خسته ده ماشاءالله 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 سو ګډه ښکاری کنه سو ګډه ده ډول بالکل دا مومل علی مونتراستولی دی جی دا وګوري جی نما شما خان دی زکا ماشاءالله مننه زمونږ فریده خور غزاله خور او شاهین خور او دین علاوه اغه ټول جمال بھائی ټول چاچا کالز کړي ډېر مننه چاچا میسج کړي ډېر مننه د جمعې بختور ورځ او زموږ دا دعا ده چې الله تبارک وتعالى دې ستاسو د ورځ ډېر خسته دې رکھے امين زما طرفه الله په امان جی هانیا دوستای عزیز امید که از برنامه ما خوش مطلب خوشتان آمده باشه و خوش گذشته باشه اور امید کرتی ہوں کہ آج کا جو پروگرام ہے آپ کو اچھا لگا ہو اور آپ کو مزہ مطلب مزے کا ہو اور بس نیکسٹ ہفتے تک اللہ حافظ کال بواخ لمزمن چې یالا السلام علیکم دغه زیارت کوم دا نه کانسلو هه هلو راشلی هلو السلام علیکم دغه لار کې راځه خیره ها څه شو دی خاجي طبيعت مخده سو خبرې کو دي کوم ځای خبرې کوي جی فورسي هلا بلې ها تاسو خپل اخر کې هغه سیګمنټ وای اه هغه یو ډیر خسته ماډل دی جی او هغه د نن سندر چې دا هغه وتا سګوري پاغه کی یو ماډل ده او ماډل امید لرم چې پی جنې به سوګ دا اچھی سی اور بہت کیوٹ سی ہماری الله پامان الله پامان